الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اکثر رونا د شب برات د فضائل پبارکی پختنی کئ نو پدی کی خط تحقیق اغه دی چې مفتی تقی عثمانی رحمه الله ذکر کړی دی. خلاصای پنځه مسائل دی. اوله مسأله دا ده چې د شب برات د شپې فضیلت ثابت دی. دویمه دا ده چې پدی شپه کې د عبادت خصوصی اهتمام ثابت دی. دریمه مسأله دا ده چې په دې شپه کې د عبادت کومه خاصه طریقه مقرره نه ده. څلورمه دا چې په دې شپه کې مقبرې ته تللی شي او که نه. او څلورمه بیا پنځمه ده چې د پنځلسم د شعبان د روژې څه حکم دی. نو اوله مسأله د شب برات د شپې فضیلت دا ګوره په احادیثو کې ثابت دی. د شب برات د فضیلت په باره کې د لسو صحابو نه احادیث روایت شوي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې شپې فضیلت بیان کړی دی. په دې کې بعض احادیث سندن ضعیف دي، لیکن د تعدد د طرق له وجې نه دا احادیث د حسن لغیره مرتبې ته رسیږي. لهذا د دې شپې فضیلت په حسن لغیره حدیث باندې ثابت دی. نو دا خبره غلطه ده چې بعضې وایي چې د دې شپې فضیلت نه دی ثابت. دویمه مسأله په دې شپه کې د عبادت خصوصي اهتمام هم ثابت دی. امت مسلمه د صحابو د تابعینو د زمانې نه تر ننه پورې په دې شپه کې د عبادت خصوصي اهتمام کوي. لهذا په دې شپه کې د عبادت خصوصي اهتمام کول ثابت دی، بدعت نه دی. دریمه مسأله د عبادت کومه خاصه طریقه په دې شپه کې مقرره نه ده. په دې شپه کې د عبادت دپاره کومه خاصه طریقه نه ده مقرره. مثلا دا پکې نشته چې دا بعضې خلک وایي چې په اول رکات کې به فلان صورت دومره کرت لولي او په دویم رکات کې به فلان صورت دومره کرت لولي، بلکې په دې شپه کې عبادت نفلي عبادت دی. د چا چې هر څومره وسوي هغومره دې وکړي. د قرآن تلاوت دی وکي، تسبیحات دی ووایي، درود شریف دی ووایي، نفلي لمونځونه دی وکي. څلورمه مسأله په دې شپه کې مقبرې ته تلل. بعضې خلک په دې شپه کې علی الاهتمام مقبرې ته ځي. په یو حدیث کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې شپه د جنة البقیع مقبرې ته لاړو. خو ګورئ کوم عمل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په کومه درجه کې ثابت وي، نو په هماغه درجه کې ساتل ضروری دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله ټوله زندګۍ کې صرف په یو شب برات کې مقبرې ته تللی دی. لهذا اوس هم که څوک یو ځلې نیم ځلې مقبرې ته لاړ شي نو صحیح دی، لیکن دا خبره نه ده صحیح چې خلک په هر شب برات کې مقبرې ته ځي، د دې التزام کوي او دا د شب برات لازمی حصه ګرځوي. پنځمه مسأله د شب برات پسې چې کومه ورځ ده، پنځلسم د شعبان ورته وایي، د دې روژه. په دې باره کې ګوري ورونو صرف یو حدیث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا کانت لیلۃ النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا فيقول ألا من مستغفر فأغفر له، ألا مسترزق فأرزقه، ألا مبتلا فأعافيه، ألا كذا ألا كذا حتى يطلع الفجر. کله چې د شعبان د پنځلسم شپه شي نو د شپې قیام وکړئ او د ورځې روژه ونیسئ. الله پاک بلا کیف په دې شپه کې اسمان د دنیا ته راځي او داسې آواز کوي چې آیا څوک بخښنه غوښتونکی شته چې زه ورته بخښنه وکم؟ آیا څوک د رزق طلبونکی شته چې زه ورته رزق ورکم؟ آیا څوک مصیبت زده شته چې زه د مصیبتونو نه خلاص کړم؟ نو دا یو حدیث کې د پنځلسم د شعبان روژه ذکر شوې ده، لیکن دا روایت ضعیف دی. لهذا د دې کمزوري او ضعیف روایت د وجې نه د پنځلسم د شعبان روژې ته سنت او یا مستحب ویل نه دي صحیح. البته که پنځلسم د شعبان خو په ایام البیس کې راځي،
نو چې ایام البیزم شي او پنځل لسم د شعبان شي نو بیا د پنځل لسم د شعبان روژه د دې وجې نه نیولی شي چې دا د میاشتې په ایام البیز کې راځي. دا په خیال کې ساتئ چې د ټول شعبان د روژو فضیلت ثابت دی. د اتویشتم او د نهویشتم د روژو نیول نه دي پکار او نور د دې میاشتې د هرې ورځې د روژې فضیلت ثابت دی او خاص د دې پنځلسم تاریخ فضیلت په یو کمزوري روایت کې راغلی دی. د هغې نه استدلال نه صحیح کیږي. خو بیا ما درته وویلې چې دلته دوه خبرې جمع کیږي. یو پنځلسم د شعبان چې په دې کمزوري روایت کې راغلی دی او بله ایام البیز یعنی د میاشتې دا سپوږمۍ چې ډیره روښانه وي په دې ورځو کې روژه نیول ثابت دي د هرې میاشتې. نو د دې میاشتې نیول هم پروا نه لري د ایام البیز په حیثیت.